Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malguru da location ta so check ke da gore da mata mogul hill tane bazar stop te aw da dukan de da cosmetics da malguri da dukan kharsol gwaadi dan nam da ta ustara da video share ko ma ta khema da dukan tol di dukan da ta so kho ba kada pa gawar saraw gore pade ke ke yo sare wo je sirf saman alam da sauda pars ka kana او سټینګ نه علم نو عموم سید اگر انګه خبره مو سره جوړول شو کوی چې نه صرف سټینګ علم سودا پر اکدم د سیم مو سره کولی شو کوی چې سټینګ او سودا چې کومه دا دوانه لو د هم سره کولی شو چې په کم سیس باندې دا چا وار راځي په کومه طریقې سره هغه ته اسانې کنه نو موږ به سره ان شاء الله مکمل گزاره به سره کو پر سکه دا سټینګ د تاسو ټول دا سټینګ مو ګوره او ان شاء الله چې پلیټ باندې هم نه خپکو دا ملګری چې کم دی د لګ د بار سره کار مار شوی دی زی بار ته خو خپل سیلینګ مزیدار او ګارمنټ سم پکشتا کاسمیټیک سم شتا ارتفیشنل جیولری چې کوم دا دام پکشتا دی مخه دا تاسو دا کته شه دین علاوه زه به تاسو ته په سکرین ماین نمبر شو کوم رابطه نمبر بیا تاسو په هغه نمبر باندې رابطه کولی شئ که یو کس وی چې زرا زما خبره وسره خپل کوم نو سار د 8:30 بجو نه والا ما هم اذان پورې دی په دکان کې ویدل ته موجود وی با قدر اتلی شه دوی سره خبره کولی شه کم سیس چا چالهږي کوجه سودا اخلم اوم سیدا کوجه سیټینګ اخلم اوم سیدا کوجه سودا سیټینګ چې کم دی دوان اخلم دوانم سیدی نو ان شاء الله خوشاله وي دی خو سره غریب د دی وجې چې در بار سب کار شوی دی مجبوریه و داغه د وجه لري کوي ان زما په خیال د پرې خودو زیاده پرې خودو دکان نه دی گاګ حساب سره خبر برابر دی دا نه چې کینې شار دی گاګ کینې شګا کم باقی دا خمزیدار دی ماشالله دا چې پکې لیس و سره شته دی بلې قسم لیس هم پروت دی باقی که نور سوک تا چاله کسا شکوی کومنت کولی شی نمبر ور کوم په سکرین باندې ډسکرپشن کې نمبر باندې کالم کولی شی څه قسمه تسلی کول غواړی نو باقی دا موږ د هغوی هر یو قسم تسلی ته تیار یو دغه سیټینګ دی دا ماما دی حضرت خان ماما دې دکان خرڅی نو که چاته هم پکارې باقی دا وینا کولی شی ویلی شی دلته راتلی شی دلته کې هم کتی شی د نورو ښایسته ویډیوګانو کتو د پاره زموږ چینل اکرام الله اکرام سبسکرایب کړئ ډیره مننه خوشاله و باد اوسئ.